والتراويح ضرب الاسلام كي تسركم حيثيتنا. ديري خبري بي يو خبر ابكي داوا ويخلي كويت رمضان دا عزت و دا قدر و دا عزمت ناشتا ويزو ايمت شا رمضان دا مسلمانان دا بارا دا دا عزت مياش ندا بل كدا دا اللح دلا دا قهر و دا كفر دا الشيخ سيب عبد الحاق ابو عمار دي تلجندي ابو عمار دي تلجندي د میاش کې قرآن کریم خلک ډېر تلاوت کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم تلاوت کوي په تراویحو کې لولي تراویحو نه اله او نور وختونو کې لولي علما وګوري تفسیرونه په دې میاش کې کوي نو دا نورو میاشتو کې تفسیرونه ولې نه کېږي یا په نورو میاشتو کې دا تراویحو کې ختم ولې نه کېږي او تراویح ولې نشته یا په نورو میاشتو کې خلک د قرآن کریم د تلاوت ډېر اهتمام ولې نه کوي هر وخت اهتمام پکار دی او په دې میاشت کې چې خلک ډېر اهتمام کوي وجه دا ده چې دا میاشت قرآن کریم پورې سره تعلق لري دا قرآن کریم په دې میاشت کې الله تعالی موږ تاسو ته راغلی او دا میاشت بهترینه میاشت ده خو دوستان یو خبره درته کوم دا واورئ اسکن ګیر اسمو الحمد لله د دې بندو فسادونو نه مخکوش دي دا مو به له دا شیانو اسمو کوم د دې شیانو ته بلا سره څنګه لري او نو سره کومه د تسبیل لري البته زمنګ نو جوانان په دې وخت کې غریب دی او کمالدار دی وس لري او کې نه لري که په قرض اخستې او که په خپل روپیا اخستې په هر سوق په لاس کې موبایل لري فیسبوک هم پکې لري انټرنیټ هم لاس رسې لري نور یې ځان لري په دې فیسبوکونو کې کستا سو پامې دوستانو دا نوجوانانو لیدلې یو ملا په پاکستان کې را پیدا شوی او بار تقریبا زلو یا اندازه په کلی بسر وي دې خلکو ته دې نوجوانانو ته یو ذهنیت ته دې خبرې ورکوي تاسو نوجوانانو شاید دا خبرې اورېدلې وي کله چې رمضان المبارک را داخلېده د دغې رمضان د داخلېدو نه وړاندې د دې ملا په خوله باندې یوه خبره دا وه ډېرې خبرې وې یوه خبره پکې دا وه وایي خلک وایي چې رمضان د عزت او د قدر او د عظمت میاشت ده وایي زه وایم چې رمضان د مسلمانانو دپاره دا د عزت میاشت نه ده بلکې دا د الله تعالی د قهر او د کفر میاشت ده دا خبرې دي نوجوانانو اورېدلې نو د عزت میاشت نه ده د مسلمانانو دپاره بلکې دا د کفر میاشت ده وچې څه شی ده وچې ورته دا ویلې مسلمان وستاو روزه باندې تعالی څه قبول کړي چې ستا د کور په څنګ کې ستام سایه وي ستاو روزه باندې تعالی څه قبول کړي چې ستا د کور په څنګ کې یو یتیم یو هغه وږی وي یو فقیر یو هغه وږی وي لہذا د ستا د کور په څنګ کې چې یتیم او فقیر او مسکین وږی دی او ته ورته روزه نیسې وې دا روزه نیول بنت زړه د تعالی په برکات کې لري او دا میاشت مسلمان د پاره د عزت میاشت بلکې دا د رب العالمین د قهر او او کوشش کاکی چې د نوجوانانو د مسلمانانو د زړونو نه د دې میاشتې عظمت په څه طریقه باندې لري واورئ دوستانو چونکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د آخر زمانې احوال بیان کړي دي او د آخر زمانې په احوالو کې یو خبره نبی علیہ السلام دا کړې ده د خپل امت ته چې علما هم شر من تحت ادیم السماء وګت حدیث ته دا د حدیث مبارک یو جمله ده نبی علیہ السلام وی د آخر زمانې علما دا به د اسمان د سکال لاندې بدترین خلک دي وجه څه شی ده دا ملا ولې بدتر دی منهم تخرج الفتنه نبی علیہ السلام فرمایي د همدغه علماو نه به فتنې راوځي او دا فتنې به بیرته دوی ته واپس کیږي فتنې به هم دوی جوړوي او فتنې به راغونډوي هم دوی نن که امت مسلمه ټوټه ټوټه دی د الله په ذات قسم دا د عوامو د لاسه نه دی امت مسلمه ملا ټوټه کړی دی امت مسلمه علماو سره په خپلو کې اخته کړي دا هر ملا خپل مذهب دی دا هر ملا خپل منشور دی کچا پس لس کس روان دی دا غزان تا مذہب دی کچا پس سر روان دی دا غزان تا مذہب دی کچا پس در روان دی دا غزان تا مذہب دی دا خلق چی پرانجو سر اختا کلی دا مولانو او دا علماء منم باردی بیتنیم توی جوڑوی را بندوین بیرتا پس چون که را کس دا مولا دا درس رگیگی او دا قرآن دا درس رگیگی او کوشش دادی پی چی دا رمضان المبارک دا عزت دخل کو در ازان من قصد تلی قو بارمز قواسی سر دلیل چی عزت الحمدللہ ناس مبارک تاس تر وقت بیانی دا کون خط اجتماعات التولو سر اپا دیر کی پاک کم چی نبی علیہ السلام فرمائی رمضان داسی بہتری لگی اشتا اول نسل رضی رحمت دویمی نسل رضی چی دیان مغفرت آخر رمی نسل رضی دا دی جہنم نا دخلاسی ورزی نی پدی کل اللہ کلام و میران دو جہنم نا دخلاسی
اس نبی علیہ السلام وہی دا رحمت رجی دی نبی علیہ السلام وہی دا مغفرت رجی دی او نبی علیہ السلام وہی دا جہنم نا دا خلاصی رجی دی او یو بدبخت مولا دی وہی جدا دا فیتلا دا طہر رجی دی وجہ سشی دا وجہ دادا وستال کول پسنگ دی اندیم او گئی نرو جسدت پا رحمت ناشرا اخو دا طہر ناشرا دوستانو لږ ماته متوجه کېنئ چې د چا په چال دوکه نه شئ دا روژه چې موږ او تاسې لوسو دا د علماو نه موږ او تاسې اورېدلي دي روژه یو سنت عبادت دی او د فرض عبادت دی لږ په شوق جواب راکړئ روژه فرض عبادت کوم عبادت دی روژه فرض عبادت دی او دا پنځه وخته موږ چې موږ او تاسې د مسجد کې کوو نو دا سنت لمونځ دی او که نه فرض لمونځ دی څنګه چې روژه فرض ده همدغه شان پنځه منځونه هم فرض دی څنګه چې روژه فرض ده همدا قصې جهاد هم فرض دی څنګه چې روژه فرض ده همدا قصې حج هم فرض دی ډېر فرایض دي چې موږ او تاسو د دین سره مخ یو نو روژه هم د فرضې عباداتو د جملې نه یو عبادت دی اوس به یو سړی راپورته شي او وایي به چې او خلکو مسجد ته مه ځئ د ملا په اتباع کې لمونځ مه کوئ او دا پنځه وخته فرضې لمونځ د خدای تعالی په درګاه کې دسره نه دی قبول ولې وي وستاد کور پسند کې دی دی موږ یو پیرا مونږ نه کې تاسو به مونږ مونږ نه پری دی ورتا د مونږ د روزي کم پر ستا و مونږ هم پر دې روزم څه شه دا مولا باندې توي چې ستاد کور پسند کې دی دی او ګل جمعه تم زو ځان مستره کوا و څه څه شه دا وې دا مونږ د ستاد پاره د رحمت سبب و باعث نه دی بلکې ستاد پاره د طهر مونږ دی چې لا ته په اخته تاسو رښتیا وایې پنځه وخت مونږ پرې دی نو چې څنګه پنځه وخته موږ نه پرېږدئ همدا قصې روژه هم یو پسې عبادت دی دا موږ او تاسې نه پرېږدو په دې بانو کې خلک د روژې عظمت د خلکو زړونو نه نه وباسي روژه په خپل ځای پرځې عبادت او د یتیم او د مسکین سره احسان په خپل ځای باندې عبادت د یتیم سره ښېګڼه په خپل ځای عبادت نو د یوې ښېګڼې د نه کولو په وجه باندې یو مؤمن مسلمان د بلې ښېګڼې نه ولې محرومی دا سی اوه چې دا یتیم ته طعام نه ورکې ګناهګار دی دا سی اوه چې یتیم نه پالي او مسکین نه پالي نو ګناهګار دی و دا سی مه وایه چې یتیم نه پالي نو روژه د عزت میاشت نه ده او دا د قهر میاشت ده نه موږ وایو روژه الحمدلله د څه شي میاشت ده د عزت میاشت ده د څه شي میاشت ده دا د قهر میاشت نه ده دا د رب العالمین د نورې د رحمت میاشت ده او رحمت د رب کریم دومره په دې میاشت کې دا معنا هم نه ده چې په نورو میاشتو کې رحمتونه نشته په هر میاشت کې د رب کریم رحمت شته خو لیکن په دې میاشت کې د الله تعالی د نورې په خپلو بندګانو خصوصي رحمتونه راولېږي خاص رحمت راولیږي په دې میاشت کې دا د خاص رحمت میاشت ده الحمدلله موږ او تاسو څه تیره کړل او دا باقي چې کومې ورځې پاتې دي رب العالمین دې د دغې ورځو د احترام او قدر توفیق موږ او تاسو ته نصیب کړي پام کوئ نوجوانانو د چا په خولو دوکه نه شئ د ملا د ادرسه مو څوک دوکه نه کړي د چا په خوږو اوازونو دوکه نه شئ د دې روژې سره یوه بله متعلقه خبره وه یو وخت کې زمونږ استاذو دا وطنونه خو د دې لانجو نه پاک وو او اوس خو الحمدلله بیخي پاک دي چې اسلامي او شرعي او حنفي نظام راغی خو د دې نه وړاندې زمونږ استاذو په دې وطن کې په لږه کچه باندې او پاکستان او په دې نورو وطنونو کې لانجه د خلکو په منځ کې دا به روانه وه چې کله به د رمضان میاشت راغله یو ملا صاحب وویل چې تراوی اتر رکاته کوو او بل ملا صاحب وویل چې تراوی شل رکاته جنگ په دې ټکی جوړ شو تراوی څو رکعت دي شل رکعت دي او که تراوی اته رکعت دي په دې خبرو لانجو ځینې ملان په دې ولاړو ډېر کم چې تراوی اته رکعت دي زمونږ د استاذو د حنفي مذهب مطابق موږ دا ویل چې تراوی شل رکعت دي او اوسه پورې شل کوو او مخکې شل کړي او دغه شل رکعت تراوی موږ تاسو ته په تواتر او توارث را رسېدلی دي د دور د صحابه کرامو نه تر اوسه پورې د دې خبر روانه وه چې تراوی اته رکعت دي او که تراوی شل رکعت دي ولیکن بیا د دغې ناولې ملا د خولې نه د دې روژې په را رسېدو باندې دا خبر راووتلې وایي تراوی دا په اسلام کې د سره کوم حیثیت نه لري تاسو به لیدلی نوجوانانو تراوی په اسلام کې د سره کوم حیثیت لري نه وایي دغه تراوی چې دا نوجوانان یا مسلمانان کوي دا وایي د رب العالمین عبادت نه دی بلکې دا وایي عبادت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ ارزښت نشته که دوه کارته کوي
کدریت سلور رکعت کین خوخاری کشل رکعت کین خوخاری و بدین نت پکین چې نبی عبادت ته او زی در قران امین د پاره کوم بدین نت به نه کې چې تراوی د نبی رسول الله سنت دی ولی وک تراوی او سوق د نبی رسول الله سنت غنی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت ته او عبادت ته هم یوازې د خدای تعالی ته مون ګوري دل مون سره خلق رابطه کوي دا در زکه در سره شریکوم خلق زنو جوانان جماعتونو ته نه سپینګری جماعتونو ته نه راځي او تراوی نه کوي خاص کر ځان ته چې دا تعلیم یافته وي او پوهه خلک ځان ته وایي ولې نو د هر چا په طبیعت کې دا پرت دی چې زما ماتې اسانه خبره زه واورم چې هم غازی یم او هم مې ګټه کړې هم مسلمان پاتې شم ګناهګار نه او هم راته کار اسانه هر څوک دا اسانه پسې ګرځي خلک تراوی ته څه کوي ځي امام پسې څه کوي ګرځي تر اوسه چې چا نه کولې خو دې سستی نه ده یاره نه شي کولی او اوسې چې نه کوي نو په دې ادرسې نه کوي چې تراوی ته کوم ارزښت نشته دی ولې ځان ستړی کوم نیمه ګنټه امام پسې ولاړې یو ګنټه امام پسې ولاړې مولد پرې کړې ملا صاحب نمنګ اورېدلې دي چې تراوی په دین اسلام کې هیڅ حیثیت نه لري ولې وایي ځکه دا خلک د نبی اسلام مستقل عبادت کړي او دا وایي چې دا د نبی اسلام سنت دي لکه تاسو چوکې دوستانو دا تراوی چې موږ او تاسو کوو په دې ادرسې کوو چې دا سنت در رسول الله صلی الله علیه وسلم او سنت چا ته ویل کېږي په شو جواب را دي نبی دې سلام طریقه سم ته وای سنت نبی دې سلام طریقه دې ته سنت ویل کېږي تراوی هو ته موږ او تاسو سنت وایو دا در رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده خو واوري تراوی دیو کنور سنت دی چمن دی کو در عبادت تو عنوان لان دی عبادت من دی چا کو چا عبادت کو تاسو چې کوم تراوی وکړه دی دا په دې نیت کړی چې الله تعالی عبادت کوم او کده نبی علیہ السلام عبادت کوم کم نیت مو کړی دی ولیکن موت عبادت دی د رب العالمین بندگی د طرف العالمین و د دغې بندګۍ تشریح موږ او تاسو ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه موږ او تاسو وایو چې دا د نبی علیه السلام سنت یعنې د نبی علیه السلام طریقه ده دا معنا ده چې د نبی علیه السلام عبادت دی او د نبی علیه السلام بندګي ده ولې واورئ دوستان قرآن کریم د الله تعالی وینا ده دا ټول قرآن کریم که موږ او تاسو ډک په ډک کړو تاسو الحمدلله ترجمه وخت په وخت باندې کېږي تاسو چرته قرآن کریم کې د مناسب دخلې نه داسې اورېدلي چې رب العالمین فرمایلي چې د مازدیګر په مانځه کې تاسو څلور رکعات مونږ وکړي پرشر کې راشه نشته صرف دومره دي واقعي مسولات څه شي کې دوستان صرف دومره دي چې واقعي مسولات منځونه قائم کړي دا شي شته دا نشته قرآن کریم کې چې مازدیګر مو څو رکعات وکړه دا نشته چې د ماسپښین څو رکعات وکړه دا نشته چې د سحر څو رکعات وکړه او نه پکې داشته چې د ماسخوتن څو رکعات وکړه خو صرف رب العالمین دومره ویلي چې واقیمو الصلات منځ قایم کوي او دویمه مرتبه کې دا یې مراته نه دي ویلي چې دا مونځ سره ته وکړي دا شته صرف راته وایي چې مونځ قایم کوي ځینې ارکان او شرایط ذکر دي قرآن کریم کې په هغه ترتیب وار نه اوس دا خبره چې د ماسپښین مونځ څلور رکعاته کوي پس د ماسخوتن مونځ څلور رکعاته کوي او د سحر مون چې د بیا دوه رکعاته کې فرض او دا سیده نور فرایز را واخلا دا کی تعین مونږ تاسو ته چا کړی دی چا را ته کړی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چا را ته کړی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تعین را ته نبی سلام کړی د دې مانزه د کولو طریقه او د مانزه د کمیت د عدد دا مونږ تاسو ته چا خودلې دی او حدیث مبارک کی امت تا پیغام پریخه صلو کما رایتمونی اصلی اس ما امتانو د تعالی خوې چا کی مصلات د منځو کې ومن سره کم کوي دا ما ته ګوري چې دا ز سره کم منځ کوم د پسې منځ تاسو وکي دا پسې منځ تاسو وکي ما منځ ته ګوري چې زمون سره کم کوم قران کریم سره کوئی چې منځ وکي نبی علیہ السلام وای ما ته وګوري چې زمون سره کم کوم او ستا بلای نو چې ته مبارک وکم دینه سره د تدا وزحت چوک چې تدا مون سلور رکعت او کو درو کو پنځو کو غیره نو د تدا طریقه در رب العالمین د نور خود له شری دا او د چا په توسل کو ته خود له شری دا د حضرت جبرئیل علیه السلام په توسل دا
اكم منچ بندو تاسي کو نبي عليه السلام ته جبريل عليه السلام با قيدن اغلي امامت ورته کړي د وخت عين ورته کړي ده منزونه ورته وکړل اول ټيم کې ورته کړي اخر ټيم کې ورته منځو کا درکاتونو تعداد په دغه منځ کې وا او به ورته او فرمایي چې يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت تجدو وقتو په منځ کې ده اول وقت ده اخر وقت ده تچه منز که نو ده دیت بمینز که کوا نو من دو ترسو تا ده طریقه ده منزو چه خوده لی ده ده چه خوده لی ده رسول الله صلی اللہ علیه وسلم من ده خود پرزی برخ ده او بیا مبارک سن وافل کری دی منزونه کری لکه مثلا نماز بخین ده منزو نمخ که من دوره کسلو رکات سنت تو دوره کات رستو کو ما خام نه دوره کات رستو کو سهر نه دوره کات مخ کی کو دغه منزونه چې من کو نو من دو تاسو وایو چې نیت کوم د دوره کات منز سنت مؤکد سنت خبره ورسره کو سنت کو د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه ده اوس دا کارونه چې من دو تاسو کو دا سلو رکات او دوره کات منز دا په دې نیت من دو تاسو نه کو چې دا عبادت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بلکې په دې نیت کې کو چې عبادت ته رب العالمین دې خو طریقه ده چا دا طریقه ده چا دا او یا تو لري وسلام نو ته راو کې راغلا ها دا زه دې نه فهم الله دې دا فتنه د مخدز مکه نه ورکه کی او که چا په دوام پیدا کا سبب د تپانتې نه ولي خلی باندې وای چې نه کد ته راو او ته سحر د سنت او سفر او ته راو نه ته کوم څه شی وای دوه کاته سنت او دا سحر نه ته کوم څه وای دوه کاته سنت او دا مسبخین سلو رکاته چې کوم څه وایو سنو رکات سنت دو کلم آخان دو رکات تم کنو چوایو نو آن سنت دو دان سنت دو کم پرک سرشتا نو چه پرک نشتا ده من دا تراوی و گدیوی پا مو تابوش ده آسانی لار لطو نن در توی دا سنت مکو ولی ویزا که دا ده پیغمبر عبادت ده سبابا در توی چه دا ده منزل مخ که ورست سنت مکو ولی ویزا هم ده پیغمبر عبادت ده اور عبادت یوازی ده چا پکار ده ترانم کې د عبادت کوازې نه چا پکار دی او دا خلک پیلو پیغمبر عبادت تم کې نو عبادت نه پکار مونږ یو عبادت ته پیغمبر نه کو عبادت ته الله تعالی کو په چا په طریقه چا په طریقه دا تراویح او یاد دغه رنګ دا نور سنت دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ده او مونږ ته طریقه د خپل پیغمبر په سر سترګو قبول ده رب العالمین فرمای ما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه پنتو کوم سیس باندې چې تاسو ته نبی اسلام را تکړه هغه ولې سي او کوم سیس نه چې مانا کړی دا غینه مانا شي مونږ ته خپل پیغمبر را تک په دغه طریقه باندې کړي مونږ ته خپل پیغمبر هر طریقه څه شي دا یا لکه دا خو عبادتونه دي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه په باب امام بخاری روایت راخستې او دا روایت شته دا روایت شته چې امام بخاری راخستې دا چې وکړه سفر کو د حج په یابو وی وکانا یتتبع عبد الله بن عمر رضی الله عنه هغه زینه به تول هغه زینه تفتیش او تلاش به کوا چې په کوم ځای کې نبی علیہ السلام به دمه کړی و مبارک په کوم ځای کې دمه کولا کوم ځای کې به منځ کړی و عمل ته منځ کو پختره به کولا نبی علیہ السلام په دې لار سفر کړو موږ کوم ځای کې کړو هغه قصه ته به رسول چې کوم ځای کې نبی علیہ السلام منځ کړو بیا به دمه کوم ځای کې کړی عمل قصه کې به دمه کولا چې کوم ځای کې نبی علیہ السلام دمه کړی و دا کار به دوه لیکو عبد الله بن عمر رضی الله عنه زکه د پیغمبر عادت مرتبه وو څه شي ورته خو او دا خو عبادت ته زما د پیغمبر طریقه ده چې صحابي مبارک نبی اسلام په عادت ځان قرباني په عادت ځان قرباني عبادت حیل پتاوا کې سیدنا رحمت الله علیه واجب خبره ذکر کړل